دا په نیویارک کې د پاکستان تحریک انصاف ګوند پلویان دي او د ملګري ملتونو د ودانۍ مخې ته احتجاج کوي. دوی غوښتنه کوي چې ملګري ملتونه باید په پاکستان کې د بشري حقونو سرغړونو ته پام وکړي. د دې احتجاج د ګډونوالو غوښتنې یوازې د خپل ګوند پورې محدود وي او دوی په موجوده حکومت تور لګوي چې د پاکستان تحریک انصاف پلویان نیول کیږي او په هغوی تشدد کیږي. د پاکستان تحریک انصاف یو غړی او د ګوند پخوانی ویاند شهباز ګل ویووې دیوه سره په خبرو کې وویل د پاکستان دننه د بشري حقونو سرغړونه روانه ده. دوی غواړي ټولې نړۍ ته ووایي چې باید په دې معامله دې خبرې وکړي. پرپز یہی ہے کہ یہاں پوری دنیا کو بتایا جائے کہ پاکستان کے اندر اس ٹائم ڈیموکریسی دے احتجاج مقصد دا دے چې د پاکستان دننه دا وخت په جمهوریت د بیان په ازادۍ او د قانون په حاکمیت بریدون روان دي. مونږ د ټولې نړۍ مشرام ته وایو چې په دې خبرې وکړي. پاکستانیانو ته باید د آزادو ټاکنو موکه ورکړل شي. هلته چې نن سبا د حراست په وخت تشدد روان دی، خلک نیولې کیږي، په خبریالانو بندیزونه دي، دغه ټول باید ختم کړل شي. فریډم آف سپیچ په صحافیانو پر پابندی ہے، او سب ختم ہو. زارا هاشمی نیوی یو بی مرمن تورو لگو چی دا پاکستان اداری دا کورونو دننا دا کورونو دا غلو ویڈیوگانی جوڑوی و دا غختنه هم مکلا چی باید عمران ریاض نمی خبریال چی بیدرک دے پیدا کلل شی. آج کوئی ادارے میں حمد نہیں ہے کہ عمران ریاض نن پیوا ادارہ کی ہم دا حمد نست چی عمران ریاض خان لے اتو وشروزو بیدرک کلل سوئی دی دختای پاک نو بیری جی عمران ریاض حق وی ناکوالا حق دخپل قام سر ولادو دا قام آوازو ظالمانو ظلم یہ شکارہ کوا مرد عمران ریاض سر ولاڑی ظلم کو بے نقاب کرتا تھا ہم عمران ریاض کے ساتھ کھڑے ہیں. د یاد ورد چ عمران ریاض نمی خبریال باندې تورونه لګول کیږي چې هغه د پی ٹی آئی ګوند سوچ ملګری دی. د سیالکوٹ د جیل نه اخلاصي دو رستو بے درک دی او په دې رستو کې د پاکستان استخباراتی ادارو او پنجاب پولیس عدالت ته ویلیو دوی هیڅ معلومات نه لري چې هغه چرته دی. په احتجاج کې موجود د تحریک انصاف ګوند یو بل غړی ظفر چی موویل د دوی د ګوند پلویان پولیس نیسي او ځینې نامعلومه خلک یې تښتوي. دوی غواړي د نړۍ خلکو ته دا غږ ورسوي چې په پاکستان کې د بشري حقونو سرغړونه روانه ده. آئین هر آدمی کے لیے قانون او آئین باید د ټولو لپاره یو رنگ وي. داسې نشي کېدلی چې کوم خلک دا وخت په اقتدار کې دي په فساد کې ککړ دي، دا هغوی لپاره یو قانون وي، او کوم خلک چې د قانون او آئین د حاکمیت خبره کوي دا هغوی لپاره بل قانون وي. پی ٹی آئی هر وګړی د قانون او آئین د حاکمیت لپاره د عمران خان سره ولاړ دي، صرف آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے. د یاد ورده چې د پاکستان تحریک انصاف پلویان د مئی په نهمه د ګوند د مشر عمران خان د نیولو په ضد د احتجاج په مهال په پوځي مرکزونو ورغلي وو. د ریډیو پاکستان پېښور او په لاهور کې د کور کمانډر کورټ جنا هاوس د سوځولو سره په مردان کې د پوځي مجسمې ماتولو ویډیوګانې مخې ته راغلې وې. د کوم وروسته چې یو شمېر د پی ټی آی مشرانو ګوند پرېښودلو ډېر په جیلونو کې دي، او د جون په 12مه حکومت د کامی اسمبلۍ دننه یو قرارداد هم منظور کړی چې باید په دې احتجاجونو کې ککړ کسانو ته د فوزی عدالتونو د لارې سزا ورکړل شي. که څه هم د تحریک انصاف پلویان د بشري حقونو د سرغړونې تورونه لګوي، خو حکومت او فوزی چارواکي دا تورونه ردوي، او د جون په 1مه د فوزی چارواکو غونډه یا فارمیشن کانفرنس کې هم په ښکاره ویل شو چې د 9مې مئی په پیښو کې ککړ کسانو ته به سخت سزا ورکول کیږي. فضل الله، وایس آف امریکا، دیوا، نیویارک. اس قدر گھٹیا لوگ ہیں کہ اس کو بھی پکڑ کے اندر لے گئے ہیں. سو آپ یہ بتائیں.